Boa. چنگان دیده چنگان باشم سایی که اونا خودش باز میرید بسید که اونا خودش څه په څه زور وای دا مایان دی مایان مایان نن مایان خوړی نن خو به مایان خوړی یا رلم واده شه او په شو دا څنګه نو څو ډیر هغه ته مزه بوک یو یا خپل په شو دا بار نه دمه دا وروري ووره وریږي ووره وریږي په شو مون وته مایان ګرمو په خو وته په تر ګرم ګرم په شو سو او کنا وس ووره وریږي او کنا Thank you.